الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد هذه جبر خبر على سيد الواجد الإسلامي خلافت أو دا تمكين الأرض دبارا الله رسول والله أدب بين كلوا توحيد دا رسول الله تابداري ودا صحابه تابداري علم دا قرآن توبه السلوى تسكية دا نفسه جهاد في سبيل الله بدعات نزان سادل استعداد عسكري استعداد معنوي عملي او معنوي استعداد دنيا فرسي نزان سادل اختلافات نزان سادل ده مؤمنان صفات بزان كي پیدا كول او ده ايسا جهاد دالله در زارة بارا كول ايمان او عمل صالح بدا مسرا ذكر شو چه تقريبا يوی زر قسان بده ماركا كي مرشول شپک سو بده که مسلمانان چه سلویخ قارینا مسلمت الكذاب دا غمر داری دل دا وحشی او ابو دجانا رضی اللہ عنہما لخوانا مجاعب نامو بانی سڑی را وصل او دا مطالبت کول چه کمیو انسان دے بده که مختلف مڑو بانی گرزی دل آخری ویلی دا قصر مسلمت الكذاب دے بیر خالد ابن ولید بازی خلق سر دزبندی چه بل بانی ببرید نکو یو دو قلاغانی وی دے اگوی ایمان را وڑلو د مجاهانه دا غد لور مطالبه شدا مال بنکای کرا کا مقصد دا و شدا خالص مخ قلوان شی یو بل باندې به تعرض کی گنه او قوی ایماندار بشی اگر که خالص سر نورم ډیر زنانه وي د دین اور سبب ابوبکر رضی الله عنه خلکو باندې اعتراض وکم چې دا شکل دا قوارا او دا دعوا دا غلط او تاسو دل رسول ویلی دا ویلی بس وی غیرت وغیرہ غریو مسلمت الکذاب شدا دعوت نبوت کړو سبا معجزات پیش کول غټول دروغ اصلی معجزه د محمد رسول الله دی علیه الصلاۃ والسلام د دین ورستا به د عثمان د عمر رضی الله مطالبه د ابوبکر رضی الله له چې قران جمع کول بکار دی زګړې قارین شهیدان شو زید ابن خطاب کې شهید شو عبد الله ابن سهیل ابن عمر کې شهید شو ثابت ابن قیس کې شهید شو توفیل ابن عمر الدوسی کې شهید شو عکاشه ابن محسن کې شهید شو بیر ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہ زید ابن ثابت سرا مشوره کول دپاره دی چی قرآن باید را جمع کی وروس رڈیر دلیلو نا آغا قناعت بیو کی بی اکرمه تشکیل که دو عمان پا طرف بانی لقید ابن مالک پنامه بانی و کافر و دا غصر سخت مقابلہ دا محراب پا طرف بانی لارو مزبر پنامه او شخری دا چی دا پا تایید کی ودری دلو رب العالمین آغا لقر طول مجاہدین لبلا زمانی وار کرده دا اسلام بیراغ او دا خالد ابن ولید پا قیادت کی دا ورمانی وار پیدو محمد رسول الله شکل وفات شو دری کسم خلق دا علاقه کی جوڑ شو بس دیش انسانان وچا گوی ارتداد خپل گی وی ویلی شمان مرتد شو نی منو او بس دیش انسانان وچا گوی نسوارا و دا عیسیٰ علیہ السلام بارا که بیدش عقیدہ لرلہ چی داد اللہ بچے دے عزیر بیدش منلو چی داد اللہ بچے دے لکه یهودو او بس دیش انسانان وچا گوی عربان خو لیکن نسوارا و دعوت ورکڑے و اغم نسوارا شوی و دا دری جماعت و دری کشم خلق مجاہدون بچے کل دشمنان سر مقابلہ پا کم دگر بانی شروع کرد اللہ رب العزت فتح مجاہدون لورکولا وجم دادا چکل اللہ رب العزت دی مجاہدون لفتح ورنکن آخر بے ورکی چالا لیکن امتحانی دی وقت دا پارا چکل تعروضات کی گی وقت رسط ریزی دیکھم دا اللہ خصوصی امتحان دا خلق و صبر و عدب صبر معلوم اول او به منګه دا ویل شه رب العالمین کومک انسان له متوجی کیږي په صبر باندې تقوا باندې تزکیه باندې منځ باندې زکات باندې د محمد رسول الله په تابعداري باندې قرض حسن باندې اخلاص باندې او دا ټول صفاتونه الحمدلله د رسول الله په ملګری کې موجود و ځکه الله رب العزت ویل دا مقامات ورکړه نبی کریم علیه الصلاه والسلام په خپل وخت کې د بحرین په علاقه باندې علا ابن الحزرمی دی ولی مقرر کی چې ته بل ته اوسېږي یو وقت دا وقت نوی شکل اغراغی تقریبا یو لک درهم رزان سر راولی و زکاة و جزی مسجد دا شکل راولن رسول اللہ ورد التفات منو که منزیو که خوشکل سلام مگرز و دیر ملگری دی جمع لراغلی و نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملگر سر خوشتبی مکڑا و اشنایانو نن لکا چاہی دی مال نخبر شوی چی مال دیر راغلی دی زکاة دا جماعات مسی پول ڈک دی اغا صحابہ خورشتونی خلق و وی ویلی یا رسول اللہ بالکل منگوی دا دی خبرینا خبر جو چا علی حضرمی یو لک درہم را وڑی دی چا منگل مگی سبر ورسی کی دلیل پا دی بانی چا انسان دا حلال من مطالبو کی دا بس عیب نی
ذکر انسان فطرت لري چې مال پیدا کی وزن سره وسدي لیکن کوشش بسړي دا کې چې حلال مال نو په دې وخت کې رسول الله به دې باندې دا مال تقسیم کی لږ وخت ته پاره شي ټول مال اخلاص کوزن له هیڅ پرې نه خودل خو رسول الله بهترین معلم او مربي هغه د ملګرو تربیت وکي د شي پرې نه خودل چې دا حلال مال دی او بس دې دوی راځم شو پیسې واخه چې نور بزی کورلا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویلې وې زما په الله باندې قسمی زه په دې باندې یریږم نه چې تاسو باندې فقر راشي او د فقر د وجه نه به تاسو مړ شئ لیکن زه په دې خبره باندې یریږم چې رب العالمین به تاسو باندې د دنیا له شر پراخه کې چې کله را پراخه شو تاسو به سره ډیره مینه وکړئ او د ډیره مینې د وجه نه به الله تاسو سره داسې معامله وکړي لکه څنګه چې د تیرو یهودو نصارا سره کړی ده هغه الله برباد کړ ختم کړ تاسو موږ ختم شي دې ورته ویلې دنیا سره مطلب ډیره مینه کوي ما د کسره خزانه چې کله ونیول شي عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه وژړل اور چې جاب وختونه وکړه یا امیر المؤمنین لماذا تبكي ولا جاري وی قسم په الله چې کله دا خزانه را ونی ولې شو ذات شو نو په دې وخت کې و مجاهدین وسمه خپل ما بین کې ټکرونه کوي دا غنیمت دوی وړو دا غنیمت مال دی دا سبب د جنجال او د اختلاف جوړیږي د دې وجه نه الله رب العزت کله دا نیکان بندگان هغه د پرمنداری ورکه خو ابلیس ور باندې دا خواري وکړي چې ایسه بده کې د شو وردن نه کې چې رب العالمین د ذکر نه به غفلت کې واقع شي د دې مثال د شریعت د دنیا اهلی لم فرمایي چې دوه کلاب او شپې په ولار باندې رواني هیڅ وخت کې دوی جنجال نه خو کې دوی په دې ما بینګ چرته اډو کې را پرې وته نو بیر یو بل مقابله کې دنیا ګوره سړې د شي کوي چې یو بل مقابله لري قران کې رب العالمین بری باندې تصریح کړي قتل ور باندې وکیږي د مالداري د وجنه او دا خبره مخکې ذکر شوی چې د دنیا مثال د الله په نسبت باندې هیڅ نه دی حدیث کې راځي محمد رسول الله فرمایي کده ما شي د وزر په اندازه باندې د دې احمد وین او کافر انسان لبه یو ګډ قدر مې ورکړي قران کې رب العالمین دا مسله تشریح کړې ده وکدا خبره نه وي چې دا ټول خلک کافر شنو ما بده کافرام لدا چتون او دا پوره او دا دروازه او دا پرشن او زرپونه دا ټول تسرو د سپینو جوړی کړي وي خو په کدا دا کدا کارونه شرط وشي نبی به ټول خلک ایسه بیمانه شه د دې وجه نه امتحان کې الله دا خلک واقع کړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ملګرو سره روانو یو ځای کې مردار پراته وا ملګرو لوي لوي دا په دمر پیسو باندې شو کولی وي یا رسول الله مفتم نالو دا خپل اهل باندې سپکد نو مونږ یې سکو وېسمه دې فساد د الله باندې قسم چې د دنیا د الله په نس باندې د دین هم ډېر سپکاره د دې وجه د مصر شاعر فرمای وې دنیا د ماشه د وزر په اندازې باندې حیثیت نه لري خو کچیرته هم لري ته به د ماشه وزر په دې ټوله دنیا باندې دا تقسیم کا په دې ټوله مخلوقات واستاو به کوم یې سور شي چې آخرت د غیر پر بربادي د څومره غفلت کې داخل واقع دي یو سړی چې مندار شي دغه د مطلب شډې ر پرمانه مردار اغله ملاو کړ شو ورکړ شو نبی صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې دا مثال ذکر کړی یو سړی په درېب کې دا غوته لاندې کې وبې درو باسي چې څومره شی او به دې پورن خلې د دې نسبت په نسبت سره د آخرت ژوند لا د شي دې لکه تقو به نسبت شوال سړی درې ابله عبد الله بن عمر فرمای وېزما زو سره په مجلس کې وېزما په دې وګه باندې لاس کې کومال یو له شی ابن عمره د دنیا مثال شي لکه دا ژړ ما زګر او چټول ورس ختم شوی د سر د کجور په دې سر باندې معمول غن نور پاتې دي دنیا نور ختمه ده لاړه ده ختمه شوې ده د دې مثال په شان د خوب دی خوب کې وسړی وزیري بادشاہ یو خو لیکن چې وسړی راځي کې هیڅ شم به نه وي د امر به موږ تاسو راځي گئی عیسی علیه السلام دا مثال ذکر دی وې د دنیا مثال د شه کلقن تور لکه پوله سړی په دې پول باندې تیریږي زمون مشران لاړ دی موږ په شره روانو دی منځ کې زمون بچی به روانه هغه ورستا لیکن دا بډې قمقلو جاهل سړی چې هغه دې پول په دې منځ باندې انجنیر راول او چلته نقشه جوړه کې دا قمقل انسان یو کبه نه ډیر انتهي قمقل انسان البداية والنهاية كده عيسى عليه الصلاة والسلام يقول مثال ميوزي کر دي ده دنیا مثال لسه لك دريب اوبا انسان چه سمرا داغا ده دريب اوبس کی اغم رتن ده زيته گي سمرا چه اوبس کی اغم رتن ده زيته گي بلکه دمرا رزق بان انسان اكتفا ہو کی چه داغي عزت رو بان وسط لشه قوت لا يموت و بس بان ده بان اكتفا یو مثال علماء ذکر کرده ده ویده دی مثال لسه لك بدرنگ زنانا پدې خپل مخ باندې هیڅ ما قسم جامع او زیورات اچولې دی یو شړیل هوې راځه ما په سراشه زبر خپل کور له بوزم تاسو سره بد اخلاقی مو کوم دومره پیسې بدر کړ وې چې کله دا سړی په سر روان شو کور له بوزنو اته بدمشان کې نولې نو ایسته او وجنې خو چې مخ را لوس کې ډېر په شکل زنانې نه خوښ پوره شي او حلاکت امراغه د دې مثال علماء دا ذکر کړی دی لکه عسل او شهد مچ ورته په دې بغل باندې کینی خوراک ته و کې ولاړ شي نو امي جون جون باقی دی امي خوراک وکي خو کچر د بدی کې وردن نه شو د افکې به کې وردن نه شو وزره به کې وردن نه شو سمو خیال چې شی به ژوندې پاتې شي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وې د دنیا مثال نشه دی
لکه پسرلی دا شفتل دا شکل دا سروې د اندازې موافق خو نو وخت تیر شو کلمې او جوګرم نش خو که ډیر شر د او خړو د اخیټه او پرسیږي ایستغه سبب دغه د حلاکت لپاره جوړ شي حیات الحیوان کې لیکلی وی د دې مثال پشان د ماشه د انسان ماشه شکل ژوندې وینو هغه کې ان وګي وی حیات وی خو شکل مور شي به وجلې کی انسان چې د دنیا نه لري د اصلي آباد خو شکل دنیا سره ورده نه شي ایست د اصلي ورته الله مړ کې وی وشي ختمه کی یو اثر کې درغلی دی وی د دې مثال د شیدل کې یو بادشاہ دی په یو چوک یو پیغله زنانه ودرولې د قسمه قسم جوارات باندې آباد کړي دوی بادشاہ خلکو ته دعوت کړي دی د دې زنانه لو وی دا خلک ما دعوت کړي چستا خپل راتله اوس ما ته پوښتنه در نکونو اکرام يم کو اوس ما د الله رحمت صحیح کا خو کچر ته دوی ما دعوت کړي دي ستا په سیبو جنت باندې اخته شو ځان مورنه کې او مان ته خطا کا نو کم خلک چې دنیا لاړو دومره استعمال کړ چې هغه خپل ژوند په تیر کې رب العالمین ور باندې طلب کې امي دنیا دنیا شو ام اخرت شې شو خو کې سره سلیز گنتی دین تابع کرا تابع گی دا بو اصول نه کې الله ته دیا دعوت لو ایسره سره به هلاکو برباد شي یو مثال علماء ذکر کړی لري وسړې په کشته کې روان دي په دریاب کې ډېر عجیب وګد مسل کوي لیکن په دې کې جزیره او ټاپو دي دغه کې ډېر قسمه قسم منظرې دي بلډینګونه دي دا کشته والا په دې کې دمه کوي دا خبره کوي چې اې خلکو دوه غنټه وخت تاسو لشتره خپل ضرورت پوره کړئ نو په دې کشته کې کینو شي حرکت کو مزل کو او خیر انسان هغه دوه غنټو کې دنه دنه خپل ضرورت پوره کړي خپل سیټ لرا شو باز خلک په دې منظرو باندې اخته شي چې لکه ګوره دا څومره عجیب غول دی دا څومره عجیب تعمیر دی څومره غونډي دی څومره ناشنا کار دی دار یو هغه کشته ته لاړه نو آیا کشتیوان ملامت لري کو دا خلک ملامت لري دا خلک ملامت لري د دنیا دا مثال نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام چې کله وفات شو نو په څلور ځایونو کې مسلمانان په امن کې پاتو شو هغه د جمعې منځونه کول اکثر خلک ځایونو کې خلک مرتد شو د جمعې منځونه د مشرانو نه کول نو دا عام مسلمانانو ډار نه شو کولې یو پاره کې د شقیق قبيله پاتې شو شغه مؤمنان و مدینه منوره پاتې شو غدار الخلافه و په مکه کې عتاب شبزان ورکی لیکن سهيل ابن عمر واجب تقرير وکي من كان يعبد الله فان الله حي لا يموت ومن كان يعبد محمدا الا فان محمدا قد مات سوچ د الله بندگی کې الله ژوند دې من نه دې سوچ د محمد بندگی کې عليه الصلاه والسلام اگر رخصت شو اي خلکو د رسول الله په دې مرګ باندې خود دین د اسلام نور مخ وړاندې لاړو د دې تقرير وکي لګره ابو بکر خله برته به اسلام کې داخل شو ډلې ډلې او ایدین را پدې خو څلورم ځې جواسا په نامه یو ځو چې دا په بحرین کې علاقه و ټول خلق مرتد شول لیکن د بحرین د علاقې خلک هم د شپې ایمان باندې باقی پاتې شو د جمعې منځونه به کېدل سوال دادی چې دا خلک ولې باقی پاتې شو دوی ډېر یو کمشر لرلو دا مشر علی ابن جاروت نومې دو دوی عجیب تقریر وکړي د قوم لا بعضی مشران ډېر خلک خو بعضی مشران هغه قوم بربادي صرف خپل ژوند ور باندې برابر کړی قوم راجمه کې په یوځای کې وځه تاسو ته تقریر کوم یو څو ته فوسونه پښتنې درنه کوم که تاسو دغه جوابات یا د مال راکې کې جوابات درنه کې ګورې خبره ونه کوي وې چې ډېر راخره داخله کې چې راجمه کړ دا ورته پوښتنه ځمانه و درې دوه تقریر وکې وې پښتنه دا کوم چې محمد عربین علیه السلام نو مخ کې په دې دنیا کې انبیا او رسولان الله را لګری دي کني دي را لګری شوی به خو پرې دا وې را لګری دي وې پښتنه دا کوم چې هغه دې قوم له دعوت کړي کني دې کړي وې کړي ری ودا خبر رښتیا وایې کنه چې د ځان لګي ورښتیا وایو وې څه مخیل چې هغه انبیا او پادشي وې کنه دی او پادشي وې هغه بالکل او پادشي دی وې هکزه محمد صلی الله علیه وسلم راغی موږ له دین بیان کې قران او سنت موږ له پرې خو دو دغه نور صدا او پادشي وې د په پات کې دین د اسلام له هیڅ قسم نقصان نشته رسیدلې او به ویلې اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله طول قوم ویلی ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله من گم دا گوی کو چ حق دار د بندگی یواز الله دے او دا گوی کو چ محمد د الله بندر او د الله رسول علیه الصلاۃ والسلام طول قوم برقرار په ایمان کې پاتې شو کوم شرم یولې نعمت چې شل رب العالمین ورکی ایدین دا خبر معلومه شو چې انسان بده شي اخیزه دوی ذهن ته دار اغلی و چې رسول الله وفات شو نه نبوت هم ختم شو بلکې زمون بده شي اخیزه چې رسول الله وفات شو ویلی عائشه رضی الله عنها فرمایي نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چې کله وفات کېدو وی داغه سر مبارک زما د شینی او دغه کې په دغه کې منځ کې پروت او رب العالمین د دنیا نه رخصت کی علماء په مستقل کتابونه لیکلي دي دا خبره د خلکو غلطه را چې پیغمبر په دې دنیا کې ژوند دی او ګرځي را ګرځي لا باز جمعتون کې ورته شو کونج کې زم پر خو دري ټول یو دم جګ شي رسول الله راغی خاص رسول الله راځي نو ساري مطلب شي راغی مونږ کیږي چې مو تاخير منزله مخې کې کوم محمد صلی الله علیه وسلم موږ به شي مختدی دا موږ کې یاسته تاسو نه دا پښتنه کول دلیل له بدی باندې داخله په غلطه دی باز خلک دې شي خدای لري چې موږ سره ملاقات شوې دي سو کې موږ له بده خلک کې لاړې را کړې او چې هغه به دې شي لیکري دي چې موږ د مدرسو وې دا چونی مونې هغه موږ لا واچو دي دا ټوله غلطي خبرې دي
شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ شاگردان رالل وی پیوجے کس منگ نلار ورکا شوا وی ستر علی منگ دے غلار وخودلا ابن تیمیہ رحمہ اللہ ورتو وی زنم بلکہ دا شیطان چیز ما پشکل تاسو زان کار کڑے سورہ کہا کہ اللہ دا مسئلہ تا شکڑی دا مومن انسان بدی سے عقیدہ لری چی انبیاء دیو کنور خلق دی دا طول چی وفا چی دنیا نزی و بیر جون دی چی غیل ویلی چی دا برزخ جون دا دنیا نکڑ تی او دا آخرت نمخ کیونا عجیب جون دی دا دا دیو وجہ دی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ دا مسئلہ دا فتورا تا ترخانے کی لکلی دی وی چی کم انسانان دی سے عقیدہ لری چی دا جمعی پشپا یا پا بل اشپا بانی دا بزرگان و ارواح رازی و دا دنیا دا حالات و نخبری گی را خبری گی او پا دی جمعی پشپا بانی پا دی بلی ناستی و گرجی را گرجی وی دا سنے پا قرآن کریم بانی کافر شو دا دوم را خطرناک خبر دا انسان با باید دی سے عقیدہ لری خدا خلق رب العالمین پا ایمان کی ٹینک کرد دا جواسا چی کم علاقہ وا نو پا دیزا کی دشمنان دی مرتدینو تیگر چا پیرا کلابندی واچولا او تاروز پی شروع کی او جنگ شروع شو اقتصاری پابندی پی ولا گوالا و جگر شروع شو دی ملگر ابو بکر شیب را خطو لے گو ورطویل یا خلیفت الرسول من خودی دشمنانو را گیر کردی و ارس محاصر کردی و خوراکی شئین وغیر دی پنگ بانی بند کردی کومک منگر آو لے گا خو پا دی منز منز کی خپل در صبر تلقین مو کیچ الحمدللہ منگو را صبر ناکی ابو بکر رضی اللہ عنہ علی ابن الحضرمی پنا مباندی یو قماندانو دا غسر ملگری اور برابر کرو یو ورش غیزیلا ایدی خلق کومک ہو کئی عجیب اپی کداو شو شکلا علی ابن حضرمی راغی سرد مجاہدینو دشپین آوقت پیوزے کی راور سیدل پا زید دی بانی چی دوی دمو کی چی چنگا دو اوکان نرا کتا شون پا دی اوکانو بانی دو دی بارون خوراکی شوین وغیرہ دا طول ایکی وا یو دم دو اوکان وطری دل او طول اتختی دل لارل یو عجیب امتحان سر مجاہدین مخامخ شو کله کله مجاهدین دسی حالاتو کې عجیب امتحانات سره مخامخ کیږي الله درجه وچته دا وخان پسترګو باندې یوم نه لیدل کېدل ملګری ویل شي اوه اوس خو په دې مقام کې جګړه شروع کیږي زمون سره خوراکیش تو کې منشته لري اصل هم چې هغه په دې وخان باندې و سورلی مو تخته دینو کیږي بس یو عجیب امتحان یو ملګری بل وسیت وکي بل بل وسیت وکي کته پات شنو دسی بو کی هغه کته پات شنو بیا بدشه خبره وکي وی چې شهیدا علا ابن الحضرمی لطول مجاہدین لالا وی ویلی امیر سے ناشنا کارو شو دا خوز منگا اوکانم لالا خوراکی خوراک شینم لالا توریم لالا نیزیم لالا کیگی بچا اگر ورتوی اللہ بخیر کی دا منزو وقت راگی آزان وکی دا غن ورس منزل مخل شو منزی وکی بیدی ملگرو لیولی وزی تاسو ندری پختنے کم الستم بالمسلمین تاسو مسلمانان نیستی قالو نعم دیر طول ورتوی الحمدللہ مسلمانانی بے ورتو ویل شي الستم فی سبیل اللہ تاسو در رب العالمین په دلاره کې راوتی نه امیر دی له امیر وچ د خلکو د الله په طرف باندې ذهن برابر ای قالو نعم طول ملګر ورتو موږ د الله په لار کې وي بے ورتو شي الستم منصور الله تاسو د الله د دین سپایان نه کوم کې نه وي یو وې زماره پر رب العالمین باندې قسم چې د درې صفاتونه بچا کې موجود شي الله د شي سړی نه شرمای ان شاء الله موږ الله نظر لکې خو زه دعا کوم تاسو په امین وای دیر لس احادیث دی بارک اشتری چه یو امیر پی وزی کی کینی آقا دعاو گوڑی نور مجاہدین پی امین اوی دا گوڑی بدعات نری بازی ملگری پا دی مسئلہ بانی پوی نشی اسا پی حکم کی ویدے بدعات ہو کی لیکن دار پرد منزن ورستا دو سنت منزن ورستا پا دست جمعی بانی پا التزام سر دے بیکار خرابی خوب دا سی واقعات ہو کی که مجاہدین چرتا راجع مشین یو دعاو گوڑی نور پی امین اوی نو امین دا بی جائز عمل دی دا سی مسئلہ بدے کشتا دی نام دعای سر جو عجیب دعاو گوختلا دا دعا بالکل ځان سره یادول پکار دی خاص کر مجاهدین الله نو وی ویل یا علیم یا حلیم یا علی یا کریم انا عبیدک و فی سبیلک یا ارحم الراحمین یا احد یا صمد یا ذل جلال والاکرام یا حی یا قیوم یا علیم یا حلیم یا غزات چیز من بگناهونو بانی پویی او بیم انگلڑی صبر که نمرا نسی بیورتوی چی یا علی یا کریم یا اغه ذات چې شان دی ډیر اوچت دی ډیر عزت مند دی ان عبیدو مو خوستا بندگان یو و فی سبیلک او ستا په دلار مانی یو یا ارحم الراحمین یا اغه ذات چې په ټولو رحم کوونکو کې بهتر رحم کوونکو یا احد یا صمد یا اغه ذات چې یکتای او یا اغه ذات چې بے پروايي یا ذل جلال والاکرام یا دلیو دی عزت ربا یا حی یا قیوم یا اغه الله چې همیشه ژوند دی یا الله چې ته منتظم یې زموږ د مشکلات ته حل او فصل کا دا دعا یو کړه دومره تاکي سره دعا وکړه چې در سبان ور راخطو پورې کله دا دعا خلاصې دله هغه څومره وکان چې وسره د ټول سامان رب العالمین ټول د مجاهدونو قرارګاله به معسكر لاله ورسول دي له ویل شي کرامات الله د مجاهدونو سره سره کرامتونه کله کله کار کوي د دین شو خبرې معلومې شوې یو ته دا خبر معلومه شو چې کله مشکلات سړي پیدا شي باید متشدد چا په طرف باندې رجوع وکړي الله دویم دې ته ویل شي جایز وسیله شپه کې اسمره
یو در رب العالمین نمونه الله له وسیله کې پیش کول، دویم خپل نیک عمل الله له وسیله کې پیش کول، دریم دیو مسلمان شنه مطالبه د دعا، څلورم خپل فخر رب العالمین له پیش کول، پنځم په الله باندې حمد او په محمد رسول الله باندې درود، او شپږم رب لفظ استعمالول. د دین را په دې خو د نور څومره اقسام د وسایل شې دي، هغه ټول بدعي دي او هغه ناروا دي. دویم چې کله انسان رب العالمین د نوم سره ځان مخته کی، د دې ایمان د دې شړې د ایمان ترخیب الله برابر کی. مخکې موږ یو درس کې ویلو چې د ایمان ترخیب په دې راځي، د الله په مخلوق کې سوچ، قران کریم کې سوچ، د الله په نومونو کې سوچ، د رسول الله تابعداري، د الله نو دعا غوښتل، رب العالمین یادول، ښه اخلاق، د محمد رسول الله معجزات پیژندل، د رسول الله شخصیت پیژندل، د اسلام دین خو بیان پیژندل، د هر کس مکفر او شرک نه جدایی کول، رب العالمین له وخت ورکول، د نیکان علما سره ناستا، علم د قران او سنت، د ادب نه کار اخستل، د مؤمنانو سره محبت، اخلاص په عمل کې پیدا کول، هغه شنه لري کېدل چې تا د الله نه لري کوي، او جهاد کول، عمل صالح، د الله نو دعاګانې غوښتل، او د سلف صالحینو تاریخ مطالعه کول. دې باندې شړې د ایمان ترخی بلته دا خبره معلومه شو چې انسان دعا غواړي، دعا غواړي خپل آداب او شریعت دي. به طور مثال شړې به جامع صفای اخلاص سره وي، حلال خوراک به کړي، د دعا نه به مخ کې مال ولګي، د الله په نامه مونږ به وکي، او داسې کې به کینی جامع به صفای، د قبله په طرف باندې به مخ ته وکي، ګونډي به ماته کی، لسونه به ګره اوچت کی، خاص کر تر وګو پوری د الله نومونه بل الله وسیله کی پیش کی، د زړه د تل نبی روباسي عربي دعاګانې به وای، تادیبونه کې دغه په قبولیت کې وقت د دعا په پیژني، زید دعا په پیژني، مسلمانانو لپاره دعاګانې غواړي، په خپل جرم باندې اقرار کوي، الحاح په دعا کې کوي، د الله د حکمت نه مخالف نه، او اخر کې به امین وي چې په دې کې فیت باندې کله دعا ویل شي دا به خامخا څوک قبلي. اوس موږ تاسو په دې خټه باندې ماړو، او د شي په خپل کې موږ د الله نه دعاګانې غواړو، الله قبول نه کوي، دا جرم په من کې راکړه، د رب العالمین په خوا کې دي، موږ په خوا کې دي، نو په صدق باندې دا وغه اختلاط الله رب العزت دغه دعا قبول کړه، چې څومره وکړ ته تدلې وسره د سامانونو نه د ظریف اندازې اخو دي، خوښ ونه ټول ټول برته مجاهدین لره الحمدلله. یو بل دعا وکړه، ملګر ورته وی وبو نشتا، وی الله من ابو له ضرورت لرو، من د ابو تنظیم برابر کړ، وېد شي اوار ډاګ الله رب عزت په دې ډاګ یو ډن جوړ کې ابو بکرو وتل شي ټول مجاهدونو خپل ضرورتونه پوره کړ، او به دې شي ویل شي الله من له دشمن باندې غلبه راکړه، دشمن من له ذلیل کزه کا غټه طاقت والا دی، او من کمزوري ضعفا مجاهدینو. دا دعا شي کله وکړه، د شپې اخر ایسه شوانو په دې وخت کې څه आवाजونه او رمباړي دوی واورې دي، وی په دې وخت کې علي بن حزرمي خپل یو سر ګروپ لوي ویلي، عبد الله ابن حذافه السحمي وی تلارشه دغه ځکه چې دا आवाजونه کېږي، دا څه مسله ده؟ وی کله چې دا صحابي ورغه نو ویل شي یا مشرا، دا کوم چیز موږ دشمنان دی، وی غوي شراب سکري دی، په دې ځکه په نشي حالات کې دا چې غشترو کړی دي، بس وی دې خلکو زدان او ور په کار دي، چې بس زو مجاهدین پاسونه باندې سوار شو، بس ورلو جنگ شروع شو، کوم چې بده کې د نشي په حالت کې وی غیر ټول مردار کړه، کم چې بده کې هغه بغیر د نشینه واغه وتکته ده، ای دوی هم شر حتم ابن زبیه په نامه باندې هغه چې خپل اسمان کې نشته، د ریکاب د اسمات چې په پکې سړی ټینګ گئی، یو د میوازونو شروع کړو، زما د ریکاب جوړ کې، ریکاب جوړ کې، یو صحابي ورته وزي ته جوړو ما هغه چې خپل اسمان درو دا ګمان وکړي چې داس ما په وجود او ملګری چې تورې په سره واغ چې بده خپل باندې ول د ورونی ته عقل ته وغورځول سړی د اصله پرې وته چرا پریوتو نه به دومره تکلیف او درد کې او چې ارچاله به دا واژنه کول چې اے خلکو ما اوج نه ما اوج نه مجاهدون له بشوي نه واژنه پرې چې به تکلیف کې دا مردار شي. لیکن عاصم ابن قیس په نامه باندې صحابي وو، هغه سوچ نه و چې دا سړی دی ملګر هم شي درد لپاره پرې خودل چې بری سر باندې وره سره تی ال تو غرزو چې به کاتک په ماته وا وی ارمان کزه پوي چې ته دا کافر ایمان و چې پرې چې په تکلیف باندې مردار شوي او ختم شوی په دې ځکه دشمنان وو ته چې په دریا باندې پوري واته دارین په نامه یو علاقه وا ال تلاړل یو څوک کشته وی فایبو کې سوار شو لاړ علي ابن الحزرمي چې مجاهدونو سره دی جلړه غي وس وی چنور کشته نشته ایونی مورس په دریاب کې دی خو مزور ایونی مورس هغه خو درې ورځې مزل په دی لګې دو کیږي بس کشته شته ده نه انتظار کو هغه تک دی ویسه به دا دعا غواړم او وی ویل یا علی یا حلیم یا علی یا کریم انا عبیدک وفي سبيلك من ستا بندگانو ستا په دی لار کې یو يا ارحم الراحمين يا احد يا صمد يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم اوي ولي دریاب د مثال خو پشان د منی غوندې دام د الله مخلوق دی ومنګم د الله مخلوق مجاهدون لوي پاسونو سوار شو دری بردان ګو په اسونو باندې سوار شو اول خپل ځان ورغ ورزو به نور مجاهدين ټول مجاهدين رب العالمين د دریاب نه پورې استل ال دشي پوری وته دی ویل شي عجيبه کرامت
کرامت دا مقصد نه چې سړی د الله حق اوس بندل ورکی سخت جنگ پاغیز کې وګي دشمنانو سره دې کافرانو ویل ایرانیانو او هو ودا خو دیوان دي دیوان انسانان بالکل سره نه دي چې کله او وجل پنی مورس کې لاړو پنی مورس کې الله برتر اوسته چې دې خو را پور وته خپل لاخیلا مجاهدون نه پښتنه وکړه چې چا کوم امن مامان ورک شو نه دي یو مجاهد ورته ویل شیا زمون قومندان زما د اس د توبره ورسه چور باندې کړی ودا ورکه شوی ده بیرته علی حضرمی په شوره غد درې بده من نه غیر ابي استد الله رب عزت په قدرت باندې اغه هم دل ورکړی ده سره والا وی په دې وخت کې حجر علاقه فتح شوا حتیم علاقه فتح شوا جواسا علاقه فتح شوا خو علی حضرمی ابو هرنسه فرمایي چې دعا وکړه یمن ورسره رب وچ کله زمر شم زما د قبر ورکا ودا چې کله مر شو وفات شو من په یوځه کې دفن کې شبیر تراو نو قبر الله ورکړو یادا په یو قبر کې کی خودو چې به کله هغه قبر سپل کېدوس پړل کېدو وی بالکل دا په دې بدن کې ورک شو الله رب عزت نه دا دعا غوښتي وا عجيبه کرامت دې نه دا صادر شو ابوبکر صاحب خالد بن ولید روغ ورته وی ویلي چې ته بلار شي د عراق په طرف باندې اول ته بازي مرتدین دی غوې له گزار پکار دی خو په دې طریقه چې کله دا تشکیل کې د شونه ویل شواره کور لازم پلاني ځل لازم بس د الله په دلاره کې دوی ګرځیدل او جهادونه کول ورته وی ویلي ابوبکر صاحب تشکیل د نقشې ورکه ابوبکر صاحب ډیر اوچت جنرال وي شکل رواني ګناول یې ځل بلار شي او بلې نو میږي دی له ویل شي فرج الهند د هند په طرف باندې لوی دروازه در قسمه ګور پاکستان چې ترخم دی یا د قشن حیرتان دی یا اسلام قلا دی ابلو میرا انشاءالله ویدو شو زید اوبلا لاقنو میگه هند الفرج دی فرج الهند ویدو زل شکر تو ورور سی دی ایدو زنه بجنگ تو شروع کی خوب دی طریقہ چې بعضی مجاهدین به شمال علاقه نه داخل کی او د جنوب د علاقه نه ما یو قماندان در لګره دی بل غیاس ابن غنم رضی الله تعالی عنه حیرا علاقه نش اریو ملګره مخرا ور شو دغه بستاسو امیری ابو بکر شبی چې بری مشتری بن جنجال جوړ نش خالد بن ولید ورته چړې راخلا چکل دار باندې دل ایدین مخی مصنع ابن حارثه الشیبانی په نامه باندې وبل قماندانو هغه دی وخت کې ویل ابو بکر صاحب له ودا ایرانین زکه وامه زما قوم ته وسیږي او د دې خلکو جګړه مال کوي دا ما مخی ویل ګټر سوچ د خالد بن ولید مجاهدین راځي هغه ځکه په داخل کې سره ما ډیر کار کړی هغه مخی تشکیل کی وې شکل میدان لوراله نو په دې وخت کې خالد بن ولید واده استولې غلا بے پسی بلد دستا ولے گلا دو ابلی علاقی لے شکل اول رسید اللہ رب رسید دا غطول علاقی دا مجاہدینو پلاس کے واچولی پا دشمنانو بانی رو براغی چھو رو براغی یو دم آگو اعلانو کی چھمانگ تاسو جزیہ درکو خالد سے بیڑی رکھا دا جزیہ منگ لرا کئی حرمز بنامی یو قماندانو دیرانینو چھ دا آگوی پاس سے ہمانا دیر آباد کردو تقریبا دیو لگ درحم دیاغی صرف خوالی ودا اللہ لنو جواہری پی لگو لیو خالد بن ولید دوی چھ موتا مقابلہ کو خالد سے برتو بیلی چھ حرمز زما سره د شي مجاهدين دي چې مرګ دي خوګ غني لګتا او شراب خوګ غني زما سره د شي مجاهدين دي مرګ دي خوګ غني لګتا او جون خوګ غني زما سره د شي مجاهدين دي چې د اخرت په باره کې د شي لیواله دي او د شي مینا ناک او رغبت کوي لکه څنګه چې تاسو دنیا سره مینا کوي هغه وی لاس اخلاص او جګړه کوو و چې سیدا خالد بن ولید مجاهدين تشکیل کړه مجاهدون له ویل شي علاقه د حجر په طرف باندې تشکیل ال ته شو لاړ دشمن کمین نیولیو به ورته چې کاظمی په علاقه باندې تشکیل وکړي شنو والا لوي چالت ته مجاهدون اطلاع وکړه چې اغم دشمن هغه ځینې ولې دي بس پډاګه کې سره داړه قوا ویو سره مخامخ شوي الله رب عزت بارانو وکړه د جانب مقابل په طرف باندې اوبو وی د مجاهدونو په طرف کې نه وی الله کله د شحالت برابر کی بارانو شکل او شول د شاش اوبو له ضرورت او غصونه وا اغم حل شول چا اوبو وس کلی زما کم کلا کشوا نو هرمز ویلې وې زما مقابله به خالد بن ولید کوي یو په یو سره معلومو خپل باډی غټانو لیول وې د شوشه رچ خالد مخامخ نیول ډیر ګران کار دی زب غاړه ورنواله مو تاسو به د شاره خانه په بریدو کې و به وښ نه چې کله مو دا شهید کې عمر شو بس خو خپل دمات دی وې چې شهیدا وې چې کله هرمز ډیر په تکبر انداز باندې ورو ته خالد بن ورید له چیلنج ورکې هغه تکبیر د غاښ سره چې په ورودان غدل اذان خو زول نه و چې پورته کې برزم کې یوشتو چې کله یوشتو برشه بشرا واخستا او دا غنه د اثر ووالو ولې دا غبرګی غټانو په دمنه گزارونه شروع کړو خود هم ادا غسر مقابله کوله هم دلته دې دشمنانو سره مقابله کوله د خالد بن ولید او بل مجاهد قعقاع ابن عمر هغه په دې باندې غټانو راو دنګ دا ټول ورته وشل او دا د شړیو خالد بن ولید چې کله په دې طرف باندې اتلو نو سیدنا و امامنا ابو بکر له ویلې چې مال یو دلګیرا کې او تکړه مجاهدین داخله ډېر خطرناک دي چې دوی سره سم قوی مقابله وکړو هغه ورته قعقاع ابن عمر ورکی دوی صحابیو ملګرو په ابوبکر صاحب باندې ملامت وکړه وې خالد بن ولید تانه بس جبهه غواړي او تا ورته یو ملګری ورکی وې یاد ساتي قعقاع ابن عمرو چې په کومه جبهه کې رب العالمین هغه د جبهه سره چې مخامخ کې هغه به ماتيږي او دا بل غالب
سخت مقابله شي پدیجه کی وشوا الله رب عزت ټول دشمنان دل دل تاس نس کړه نو پدی وخت کی هغه خلی دغه چې یو لک درهم قیمته لرو هغه پاتې شو مجاهدین الله خالد بن ولید د خومس پنځم ایسه هغه اوله غل بیت المال لا ابو بکر شه ولدا خلیم بکر اوله غل وکله چې ابو بکر شه د خلی ولې د لوی ویلې دا برته خالد بن ولید اوله کې په انعام کی زګاګ د اسلام د فرړی روشته او چته کارنامې کړي بیرته ورته راوړل دی له ویل شي غزوه ذات سلاسله دی کافرانو دی وبسر ځونه په دې زنجیرانو باندې هم تړلی وو چونه تختو یو بل جګړه وشو په یوځای کې چې مزار علاقه نومې ده قاران په نامه باندې داګه مشرو الله د علاقه فتح کړه مجاهدون الله غلا مور باندې ورکړه اندر زغر په نامه باندې یو بل کافر واغه الله دل دل کې چې داګه پوجین ټول په دې دشتو کې الله مردار کړو ختم کړ سهارا کې ذل حلیه په علاقه دام رب العالمین شې ونی ولاده مجاهدون لدیم پلاس باندې ورکړه ادی دی په قبضه باندې رااله ادین را پدی خو انبار علاقه واغه مې د مجاهدونو په دلاس کړه او ادی سره سره عین السمر په نامه باندې وسه او چې دا مرته ونی ولې شو د ټولو علاقو کې دی حکومتونه او بیرغونه د اسلام ور پیدل او دا ونی ول شو ودا چې کله ونی ول شو نو پدی ځکه د حیاره علاقه شو واغه د خلکو لو ویل چې موږ تاسو له جزيه درکو یو لک نوی سره درحمه حیاره کې دوه واقعو پی کې وشوي یو مسله په کې دا رسول الله خپل ملګرو روي وی شکل من په دغه طرف باندې ورزو زمون ملګری ورزي او قلا د په دې حیاله علاقه کې هغه شکل په حقیقت نو په دې کې وسنانه دا تور لو پټه ودا چې په سر باندې رسول د وروزي د مجاهدینو په لاس باندې ودا تشونی ولېش یو صحابي ورته یا رسول الله ودا که زما لرا کړ ودا ستا شو اما هغه کار شکل جګړه شروع شو وسنانه دا شیمانو ودا د بقلا ابن عبد المسيح لورا هغه په اسمانه سوره او تور لو پټه په سر باندې شولې وتل چې مجاهد په ورو دنګل هغه ونی ولا خالد بن ولید ورته وشه دا تسلیم کوم لا وینا دا خصما دا ودا څنګه ساده و محمد رسول الله مال را کړی دا و رسول الله خو پاتشي وری و شکل د دې خبره تشکره معجزتن کول ما ورته دا مال را کړی دو صحابه ویل وشه او من په دې باندې کوي کو چې دا دل ور کړی دا بس رسول الله خالد بن ولید ملګرو له ویل شه تعالی در کړی بس دا ساش ولا دا غجلې فلر شي بیراغه بخیله دل ویل ودا وین زنه خرچې و خرچو می و تقریبا 500 روپے باندې و پلس 100 باندې به خرڅ کم د صحابینو دا ډیر شیخ کار کې دوه مخې دا واقع ذکر شوی و هغه ورته 100 روپے ورکړي ودا والا ملګر ورته ویلې ودا خو ناشنا کارو کې تاب یو لک درهم په دې باندې مقرر کړی و دیناره دا خو د بادشاہ لور واقع در کول و ما څه خبرو ما ویل چې دلسونه به موچت حسابي دا یو مال ډیر عجیب حساب معلومې دو دوی م په خدا وشو اې دې مشر بخیره په دې ځکه د خالد بن ولید سره روانو یو ملګری ور سره ودا غسر په توبري کې زهر و خالد چې ورته ودا شي دي ودا زهر دي پګینټو ګینټو کې سړی وژنې ودار سره پر راخستی و ما د څه معلومه کړ چې کله تاسو ما په قوم باندې بریدو عملیات وکړو دا د ټول او وژن زب زارو خرم زار به ځان وژنم زما به په دې ژوند باندې څو خو لیکن تاسو اخلاق مې چې کله ول د زته متاثر شوم ډیر ناشنا خلک خالد ورته د اسر مال لکه چې خلیل اوس واجم تعالی عملیت اثر وکم وی ویلې ملګرو ونه ولاس نو چې مکوا و بسم الله خير الاسماء رب الارض والسماء الذي لا يزر مع اسم شيء في الارض ولا في السماء خليل واشل بي بس وشكل غطول تیر کړه خلک حرام شدا خوش وجه لیکيږي لیکن پر رب العالمین باندې کامل توکل هغه وخت تیر شو خالد ابن ولید الله خراب لکی دل الله په کرامت باندې دا خودلی وا لقد قشن يوم الغرب مسلم قولاني چې انسي ور له ور غرزو ابراهيم عليه الصلاه والسلام ابن كثير او دقشن ابن جرير به دي دوړو دا خبره ذکر کړي دا واقع درو سره نور علاقه په دې ځای کې به فتح شولې په تور مثال مسیح علاقه فتح شو فراز علاقه فتح شو مدین فتح شو دولسم کال د هجرتو خالد بن ولید حج لراغه او پټ راغه چې مجاهدین ځان سره واسه غلي غلي په دې د شکر آلل ابو بکر شب اسلام ونکړه حج وکي او ځان هم سي غلي برتان ته وېشو ابو بکر شب چې اطلاع ورکړه ته خبر نه وي نه وي خالد راغله او حج لا ورشته وي او خاطر ته ولې کوڅه ګوره دا کار دې غلط کړي زما د نافرمانی دې کړي دا دوباره ته خود الله تورې ته چې پاږی ځکه ویل اسنه شي د نبی داخله په دې مجاهدونو باندې حمله ونه کی لیکن خالد بن ولید باندې بیت الله او د حج د الله مين ډیره غالب و چې کله د حج موسم په انسان باندې راشي تبان کې غریب شړې ولې نه دا ارمان کوي چې لک فقیر مو کوم پیسې څنګه راکې ولار شم حج لا د الله مين په خالد شپ ډیره غالب و ودا مسله چې کله برابر شو بیرته غلاړ او غدب وخت وي سیدا خالد بن ولید را طلب کې مدینه منورې لا مصنع ابن حارثه الشيباني له دشمنانو ویل ایرانینو وی اوس بدر باندې موږ عملیات کوو موږ سره کمانډو یان دي دا کمانډو ځان هغه وخت دی یادول او دسه پوجان دي موږ سره چاغوی وحشی خراب او دا خنزیران سره هغه بالکل انسانیت پیژنې نه موږ به تابه نه دراش ستابري مجاهدینو دورته ویل اول به دا پوج دشنی لکه تاسو کومه تشکره کوي ځکه تاسو دروغ به ویل دي او د بچانو سره دروغ ویل دا مناسب نه دي
دویم که تاسو موږ باندې دا فوج روغ ورځوي تاسو باغیر تاسو ملګری باغین دي الله رب العزت به موږ له غلبه راکړي په تاسو باندې تاسو به ذلیل شو موږ غالب شو اما غو چې دواړه قوا سره په جړب باندې رالی رب العالمین مجاهدین په دې مقام کې کامیاب کړو او دشمنان ذلیل کړو خالد بن ولید به ابو بکر شه بروغ ته مدینه منوره اله ورته وی ورشه وځه شام په طرف باندې لاړ شه ال مرتدین پیدا شوی دی غو سره جهاد د خالد بن ولید به د شام په طرف باندې تل د مرتدین سره جهاد او ال ته به نتیجې څنګه نه کېدل دا به ان شاء الله روان چار شه پروز باندې بیان کو الله رب العزت موږ تاسو د قران او سنت بشریته نصیب کی وصلی الله.